ټول رانه غ ډبر قضا ټوله نه غیس کوي ننګیاري. درې کسان درې ګوله په په بل دې تن خلک سل مړ سیرونو شي. دا ډبر خالي او پن کوي ډبر او پن کوي رونو ډبر او پن کوي ډبر او پن کوي کنه یار جان ډبر او پن کوي کنه. ویلکم عمر خان، هاو ار یو؟ آی ایم ټیپ ټیپ فاین. کوي سایر تاسو ورور امیر وایي سایر ورور انا فلوز اپی په دې حالت جانی را جنې ډېر خبرې کوي. سایر خپل دی وان تو بو تو خا امتیاز ضرورا خپل دی وان تو بو نو ور تو خا جانی ډبل کی پلی کوي ډبل کی په سنگل کی پلی ثانک یو کا ثانک یو سنگل کی پلی کا په ډبل کی چا پلی کوي. ګایز فول فیلډینګ وکړئ سعید امتیاز وګورئ په شکر ټول بخير الحراق ټول امتیاز شرم دی کا شرم دی امتیاز پلی کا ولته امتیاز به به نه کې حساب کو ورورا خو ګیم وکټه جانی کنه په دې امتیاز ګیم ور دبلې ګجانی ګیم ور دبلې کې جانی ګیم په بلې کې جانی امتیاز جانی دا بالټي وبو انړو لې زمانو بغولاله نه الکه ځان بیا ټیک کا په اصولو کې ور کې خو ګولاله ولې چې لټ می سیو او کې با چې لټ می سیو او کې په اصولو کې ور کې زه رونو ټیپ ټیپ کوې زه ضروره امتیاز یو دوه پلو لګاو امتیاز جانی یو دوه بلګي ساحلا ګایز پلیز ډبل ډبل ټیپ ګایز ډبل ډبل ټیپ را پریوز رونو را پریوز را ماچ کنه واپس پی را کا چی وین مار پلی کا ورتا کنه رورا مستر کاشف رورا پلی کا ورتا واپس څنګه در کم جانی پلی کا ورتا او در کوم کنه مار زای در به کم جانی پلی کا تا خاری یار خاری میچ پلی کا جانی اون شرمی بو لا سیکنډ دی جانی کاشف ورور پلی کا ورتا دو ځله ورتا پلی کوي دونه ګایز ما ته وښه لک کوم پلیز تاسو په یو ځای کړو نو ټانک یو خبر یو خاص مانونو سره کی اے بی بی خبر یو خاص مانونو سره کی ها او بالټي وبو اوس په یو بالټي وبو په ماړي ګیم سټارټ کې ګیم سټارټ کې ته ما نه کینا سم نه کولې شي قسم دې کینا او ته مې کړو دو سم دول کې خاري غږی نور دا کار نه رونو ټیپ ټیپ وکړه انا کنه کیږي وری نه کی زه دا ما غورم بل غالم زه کچې کې ټول هغه مالو چې لړم ګیم بل کې دوباره بزو کوم بل دراب ټانکی ته غوړ خبرو ته صبر وکړه صبر وکړه الله هر څه کاوه ګلالې سره پنګ ماخله تا مار څه کاوه اے در ولګي ټیپ ټیپ کاوه رونو ټیپ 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 کاوه ښا ټیپ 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 کاوه دې دې ته اوس نن ځانو خو رونو ټیپ ټیپ کاوه دې خورا وړه را وړه هغه دې خورا وړه رونو پښه مونږ به وسر میو ټیپ ټیپ کوي رونو دینه ستراځي ټیپ ټیپ رونو ټیپ ټیپ چې په یو سوپر اشمنټونه ورکو خاجان ټیپ ټیپ کوي ستاني کوم په ما پنیشمن نشي کول ستاني کس دې نیکو نشتا کنه نشتا کنه ټایګر نشتا کنه شیران دا ټیپ شیطانی کاری نه کنه چې شیران دا ټیم مې به ډېر چا کا چورې وي خو شیران دا ټیم نه کړ ما نه نشي ګټلې زه په یو منټ کې رااله صحیح را صحیح را سرور کسان سرور ګور ډبر او پن کوي جاني خاري په ګل باندې سن کیږي جاني خاري او پن کوي راته
دبل اوپن کوي سرور کسان سرور ګل مومن د یو ګل رانه ک بیا به للس در گزار کم رونو سرور کسان سرور ګل سالور کسان سالور ګوره رونو سالور کسان سالور ګوره سالور کسان رونو دبر میشو کنه دبر میشو کنه یو ګل باندې رونو هلته خبره د پښتو ده کنه تاسو ګوره وختي مچمره می سوځي رونو عظیم خان ویلکم عظیم وروره رونو ټیپ ټیپ کوي بروډ شیر کوي ښه ټیپ ټیپ کوي څه شوي دې لاسته راشه چا به تختی به نه اخیرا د تیزونو ځای نه دی تیزونه خو به تا چې مای لایف مای لایف ای ګلالې سره پنګه سوکړي مای لایف ای ټیپ ټیپ کوي رونو یو میچ ورته پلی کوي رونو ټیپ ټیپ رونو ټیپ ټیپ کوي ټیپ ټیپ امتیاز وروره زنده باد امتیاز یو ګیم ورته پلی کوي کنه جانې داسې به څوک نه یو نر ځوان به نه چې یو ګیم پلی کوي ها نشته یو نر ځوان چې یو ګیم پلی کوي سلام وعلیکم سلام بلال بلال سفیر را وعلیکم سلام خا ویلکم دی رور را پریوزه بپی ابو بکر بای سنگای تابیدار مرور گیم ورطا پلی که عظیم خان ویلکم ٹیپ ٹیپو که خالی گیم پلی که بسیر سفیر پی جانی یا ولی نپی جانم جانی گیم پلی که جانی فاطمه نشی نو ټیپ ټیپ وکې بروډ شیر کوي ورته عظیم جان ویلکم نت سلو شو مسور خان مسور خانه خانه ناستې ما تخکاری جانی غون ما تخکاری نیکا خو بس دا حسن چل دیار